اسلام علیکم ملګرو دا ماشوم د چانه به درک شوی دی بل حال چکم دی دا په پاکستان چوک کې دی مردان کې مهرباني وکړه چې د هر چا ماشوم دا ویډیو در تر دره شیر کړي چې را د خپل والدینو ته ملاو شي او تا دی وکړي هر ورځ ډیر زیات تکلیف ته جاړي بار بار جاړي موږ ورته ډیر راکو هجاړي مهرباني وکړه چې د هر چا ماشوم دی نو موږ سره در تر رابطه وکړي.